د روژې په مبارکه میاشت کې پر مسلمانانو باندې د رحمتونو او جنتونو دروازې خلاصیږي او د جهنم ټولې دروازې تړل کیږي. نیکمرغه انسانان هغه دي چې په دغه مبارکه میاشت کې د الله عز وجل څخه د مغفرت دعا وغواړي، طاعت او عبادت وکړي. دا انسانان به د الله عز وجل له یو پراخ رحمت څخه برخمن سوي وي، او هغه انسانان چې بیا هم خدای ناخواسته روژه ورباندې راسي، دوی د خپل غفلت په خوب کې بیده وي، لا هم فکر کوي چې ماته خپل خوب، کار، روزګار دا لومړیتوب لري. دا انسانان بدبخته دي. کوشش وکړئ چې په خپل عادي ژوند کې تغییر راولئ او د روژې په مبارکه میاشت کې چې اوس موږ عملا پکښې روان یو، عبادتونه وکړئ، عبادت ته خاص وخت ورکړئ تر څو تاسې له خپل ژوند څخه روحاً جسماً سکون واخلي او عزتمن ژوند ولري. د الله رحمت دې پر تاسې وي.